که هورس رایډینګ کول غواړي او که بوټینګ کول غواړي نو د پېښور نه صرف او صرف په 30 منټ فاصله کې واقع دی دا لوکیشن چې نوم یې دی سردریاب. نو بس زمونږ سفر سٹارټ شو د پېښور نه او دا نن دعوت کړی دی وقار بھائی که مونږ سره یو بایکر فرند دی دم پوخ دی کباب کی او دا غون پروګرام کړی دی وقار بھائی دا راحت کویدن په خوشاله کې دا ډاکټر صاحب دا راحت بھائی دا جبران بھائی دا عارف صاحب او دا چمی بھائی او دا یاسر خان دا فشم دی نه پس دا فشم پخو